خکليه ستا مینه مې رنګ خرابوي ناصب خکليه ستا مینه مې رنګ خرابوي لکه اوسپنه چې زنګ خرابوي خکليه ستا مینه مې رنګ خرابوي لکه اوسپنه چې زنګ خرابوي. ملګرو سلامونه، نیکې هیلې، احترامات. خدای دې وکړي چې ټول ملګري ټیک ټاک وي، روغ جوړ وي، د صحت په جامه کې هم ښکلي وي. ډېر زیات مزیدار او ځوان زلمی شاعر را سره ناست دی، څوک چې ډاکټر هم وي او ځوان هم وي، بې شاعر هم وي. نو بیا زموږ تر څنګ هم ناست وي، نو موږ غواړو چې شعرونه ترې واورو. او د عبدالرحمن افغاني صاحب خبره چې دی د شعرونه وایي، موږ ورته واوکو ځکه چې نوی شاعر دی، ځوان شاعر دی. راځئ غزلونو دی تاسو هم راګرځو، په شریکه دې نه غزلونه اورو. ډاکټر صاحب اول خو هرکلی ستړي مه شئ، په خیر راغلی. مننه، خدای مو ښه ده او باد لره کور ودان. ملګرو سره به شعرونه شریکوي که نه یې ورته وایي؟ حتما څه خو به وایو چې راسره یې. ملګرو د ډاکټر صاحب نه شعرونه واورئ او میک زه ورته لګوم، په شریکه دې شعرونه اورو. مننه. د غزل څو شعرونه دي چې الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. غمونه شي راجمه ما تر ښاره پورې بوځي، غمونه شي راجمه ما تر ښاره پورې بوځي، دا ژوند هم لکه مرګ سړی تر داره پورې بوځي. او بارود ړنده کړې وه په چغو یې داسې وویل، بارود ړنده کړې وه په چغو یې داسې وویل، پیدا به کوم یو ځوان چې مې چناره پورې بوځي. او ریباره زه ورځمه که هر څه دی ملامت دی، ریباره زه ورځمه که هر څه دی ملامت دی، په پښو به ورته پرېوځم که مې یاره پورې بوځي. او مننه. او شعر دی چې لاسونه یې راوتړل په سترګو مې پټۍ وي، لاسونه یې راوتړل په سترګو مې پټۍ وي، یو څو بدرنګ سړي مې تور خاماره پورې بوځي. او غزل دی چې ملګري دي، نوی غزل دی، وایي خکليه ستا مینه مې رنګ خرابوي ناصب، خکليه ستا مینه مې رنګ خرابوي لکه اوسپنه چې زنګ خرابوي، خکليه ستا مینه مې رنګ خرابوي لکه اوسپنه چې زنګ خرابوي. او سترګې دې پیالې ډکې د میو دي، سترګې دې پیالې ډکې د میو دي، سم شمه خمار لکه مې بنګ خرابوي، سترګې دې پیالې ډکې د میو دي، سم شمه خمار لکه مې بنګ خرابوي. او لاس د لوپټې نه را بهر نه کې، لاس د لوپټې نه را بهر نه کې، تیز په شړک باران ګل دا ترنګ خرابوي. او زه د ساز او سور څومره، زه د ساز او سور څومره خلاف ومه، زه د ساز او سور څومره خلاف ومه، اوس خو مې بستا د بنګړو شرنګ خرابوي. او تبعی د بدبختي د نوم یې ورک شه، تبعی د بدبختي د نوم یې ورک شه، ملکونه خو بس یاره دغه جنګ خرابوي. زه د ساز او سور څومره خلاف ومه، زه د ساز او سور څومره خلاف ومه، اوس خو مې بستا د بنګړو شرنګ خرابوي. پښتون دی غیرتي دی تاوان هم کوي، پښتون دی غیرتي دی تاوان هم کوي، عزته مونږ دغلته خپل ننګ خرابوي. ګوتې ډالۍ شیشې مې ماتولې خپل تصویر مې پکې ولید، شیشې مې ماتولې خپل تصویر مې پکې ولید، چې خپې مې خوځولې نو زنځیر مې پکې ولید. او ویل یې لیونی دی او مغزه یې خراب شوي، اتل صاحب ویل یې لیونی دی او مغزه یې خراب شوي، ولاړ ژوندی سړی و مړ ضمیر مې پکې ولید. او کیسه د محبت په درته څه کوم ملګرو، کیسه د محبت په درته څه کوم ملګرو، بشپې وې ژړاګانې وې شوګیر مې پکې ولید. او په مینه خواله راله وې دا لاس دې لاس کې راکړه، ظاهر صاحب په مینه خواله راله وې دا لاس دې لاس کې راکړه، تندي ته مې ټک ورکړه چې تقدیر مې پکې ولید. په مینه خواله راله وې دا لاس دې لاس کې راکړه، تندي ته مې ټک ورکړه چې تقدیر مې پکې ولید. او زمونږ کوڅه کې مړو خو اشنا غوندې سړی و ناصب، زمونږ کوڅه کې مړو خو اشنا غوندې سړی و، راجمه ترېنه خلک و فقیر مې پکې ولید. زمونږ کوڅه کې مړو خو اشنا غوندې سړی و، راجمه ترېنه خلک و فقیر مې پکې ولید. او د ژوند په شاړو دشتو کې بلها مزل مې وکړ ناصب، تاسو د ډالۍ د ژوند په شاړو دشتو کې بلها مزل مې وکړ، عزته دا دروغ ده چې تعمیر مې پکې ولید، عزته دا دروغ ده. خیري غزل به درته وایم بیا به دا انتخاب کې ورنه کیدای شي د غزلې زما داسې ډېرې ښه نه وي، او
غزل دی دا هم نوی غزل دی دا هم نوی غزل دی د اتل افغان صاحب توجه غواړم دا چې د سترګو تویم در پسې نم جانانه دا چې د سترګو تویم در پسې نم جانانه شوم لیونی لیونی کړی دیم غم جانانه او نه زه درتلی شم او نه ته راتلی شي صبر کوه اتل صاحب نه زه درتلی شم او نه ته راتلی شي صبر کوه قسم کوم رکیب جوړ شوی سم ترخم جانانه نه ته راتلی شو نه زه درتلی شم صبر کوه رکیب جوړ شوی قسم کوم رکیب جوړ شوی سم ترخم جانانه او لا خو وختي ته خبرې د بیا تللو کوي لا خو وختي دی ته خبرې د بیا تللو کوي انځور نیمګړی پاتې کېږي لږ شتم جانانه او رقیبان بیا د یار کوڅه کې خنداګانې کوي رقیبان بیا د یار کوڅه کې خنداګانې کوي زړه راته وایي وتړم ځان پورې بم جانانه او ما ته خبرې د مرګ مکړه سر ته لیکې ساتم ناصب ما ته خبرې د مرګ مکړه سر ته لیکې ساتم ته چې مړ کېږې زه دې شم در سره سم جانانه عزت ژوند د بېننګۍ رانه نور نه کېږي بس زهرجانه عزت ژوند د بېننګۍ رانه نور نه کېږي بس زه درنه ځم درته پرېږدمه دغه چم جانانه ډېره زیاته مننه کوم د ادبي دنیا د پیج د پاڼې څخه چې موږ یې میلمانه کړي او د صابر شاه صابر صاحب هم یوه نړۍ مننه کور آباد خدای مو ښاد او بریل لره ستاسو د مینې پوره وړي